فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس وقال قائدنا الأعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم لعن الله آكل الربا وموكله وشاهده وكاتبه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هم سواء انتہائی واجب الاحترام مسلمانان ورونو نند جمعے پدے مختصر وقت کے د سود د حرمت متعلق مختصر خبریں کو دا اللہ رب العالمین چکم گناہ ردی کم چې د الله رب العالمین نافرمانی دی بندگانی کئی اغی کی د ټولو نه لوی گناہ چې دی آغا شرک دی د مسلمان وجل دی دغس سود کول دی سود ډیر لوی گناہ دی اگر چې نن مسلمان خزی او سڑی پا سود کے مبتلا دی لیکن سود دا دا گناہننا یو عظیم شان گناہ دے او سودخور تا رب العالمین پا لعنت باندے دے او رب العالمین دا سودخور دا پارا سخ عذابون ذکر کری دی خونن مسلمان خبر نہ دے دے وجنا مکمل پا سود کے مسلمان لگیا دے او سو خدا سی دی چی خبر دی لیکن زانی خاموش کرے دے او پا دوکہ کے نن اکثر مسلمان پروت دے نو سود عظیم و شان گناہ دے پکار دار چی مسلمانان پخبل معاملاتو باندے نظر واچی چه زما پا معاملاتو کی کم حصہ کی سود دے چه دا سود دا غیسینا مسلمان سان بچ کی ذکر دے خیٹی تا با حرام نا چے خیٹی تا مال واچوا روڑا نو حلال مال وارتا واچوا ذکر حرام مال چه دے واچو عبادت تا بری زڑن کی گئو چه کی گئو نو اللہ با دے عبادت نا قبلے دے وجنا سود عظیم شان گناہ دے پکار دار چھ مسلمان زان دا سود خورین بچ کی او دا سود خور حشر دا دیر خطرناک دے اللہ رب العزت قرآن کے فرمائی الذین یعکلون الربا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس اللہ فرمائی دا سودخور دا جہنم عذاب خورستو دے دا سودخور دا قیامت دا میدان محشر عذاب دا دے وی دے چھ دا قبر نپاسی دا سی بپاسی کما یقوم الذی یتحبطه الشیطان من المسی سنگ چھ اغسڑی پاسی پچا چھ پیریان راغلی شیطان ورکی ورننوتی او پیریان چه پچاراشی و ٹوپون وخی کنا زان وخی پا بد حال باندیوی اللہ فرمائی سودخور چه دا قیامت پا ورز پاسی
داسې په بد حال وي لکه په سړي چې پیریان راغلي او په بد حالي یا د مرګو بیمار دی او په بد حال باندې دی. دا د سودخور د قیامت سزا ده. ولې؟ د رب العالمین د لوی حکم نافرمانی کړی دا چې رب العالمین ورته فرمایلی او سود مکوا، سود حرام دی او سود ناروا دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کله لیلۃ المعراج لاړ، د معراج شپه وا، د الله رب العالمین دیدار یې چې په کومه شپه کې کړی، هغه شپه کې بخاری شریف کې راځي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته الله د جهنميان اخول مجسمی ورته اخولي، داغي هغه کیفیت ورته رب العالمین اخو. نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي و یو قوم ورکه ما داسې ولیدو چې هغه قوم ادریږي نو بیا را ورځيږي، ادریږي نو بیا را ورځيږي، او دا فرعونیان دا په الله د پاسه ورچي. وی ما تپوسو کو چې اے جبریل امینا دا کم قوم دے پا جہنم کے چه ادریگی نو بیا غرزیگی، نو چه بیا ادریگی نو بیا غرزیگی، فرعونیان پی دا پاس مسلط دی، دا کم قوم دے. وی جبریل علیہ السلام فرمائل چه اے محمد مصطفیٰ دا استا دا امت سود خوار دی، چه سود بے کو دا سود معاملات کول بینک په سود پیسې کې خوده یو بل چې قرض ورکو نو په سود باندې به قرض ورکو، سیوای پیسې به پیغستی. وای دا استاد امت هغه سود خوار دي نن د الله په عذاب کې مبتلا دي، الله رب العالمین په عذاب مسلط کړی دی. نو پکار دا چې مسلمان دې د سود نه ځان مکمل وساتي. اور حدیث کی راضی رسول اللہ مبارک فرمائی، علامہ ذہبی رحمت اللہ علیہ کتاب الکبائر کے دا روایت ذکر کرے رہے چڈیر لا پروائے سرب اللہ رب العالمین دا سود خوار جہنم تولی اس پرواہ بپی نہ کئی لکپا مشرک چے پرواہ نہ کئی زکا وی حدیث تے دا رسول اللہ مبارک فرمائی من لم یبالی من این اکتسب المالا، سوک چی دا پرواہ نہ کئی چی دا مال دا کمی راگے، دا سود مال دے کا جائز مال دے، غلا دا کا حلال دی، پردے مال خور دے، مشکو کا مال خور دے. نو وی سوک چی دا حساب کتاب نہ کئی بس عرص خیٹ تورولی عرص جیب تورولی. من لم یبالی من این اکتسب المالا، سوک چی دا پرواہ نہ کئی کہ دا مال میں دا کم زین راگے. نو رسول اللہ علیہ السلام فرمائی لم یبالی اللہ من ای باب ادخلہ النار، اللہ بم دا پرواہ نہ کئی چی پا ہر دروازہ جہنم ورویشتو. نو پکار دادا چې د سود معامله سړیونه کی د خېټه ته حلال مال واچوا، ورنه دا حرام مال، دا د سود مال، دا د غاڼې د مال نه فائدہ اغستل دا بر سبا د جهنم منست ورسي. د پیغمبر علیہ السلام په ارشاداتو کې د دې خبر ډېر زیات تاکید مسلمانانو تراغله دی چې اے خلقو دا خپل مال دا حرام ما جوړوي، حرام خورم ما، حرام استعمالویم ما، او په حرام خوشحالم مشه. زکا چکل دی ناروا معامله وکړه د الله رب العالمین سره د دشمنی جوړه کړه. کم سړی چې سود کوي قرآن پاغه باندې 15 دفعې لګولې دي، په سودخور باندې د قرآن 15 دفعې دي. یو دفعه د قرآن دادا لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس. د قیامت په ورځ با چې کله مړی د قبرونو را پاسي لا حساب کتاب به نه شوي، خو په سودخور باندې بس مکه راتنګي. وی دی به د قبر نه داسې را پاسي کما یتخبطه الشیطان من المس، لکه په سړي چې پیریان راغلي کله ځان وخي کله په ځان چکونه لګي او کله کنزلې او بدې ردي او کله چې کم دی را پریوزي کله په غوټه راغلي.
دک حال به د سودخوري د قیامت په ورځ باندې دا ډومبه د پد چې رب العالمین په سودخور لګولې دا چې میدان محشر کې به د ټولو نه اول په عذاب او په لړزان باندې سودخوري دویمه دفعه فی قرآن ذکر کئی اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون دیر عمر پوری یا ہمیشہ با سودخواره با پا جہنم کی نو دا لوی عذاب شو کنشو یو دفعه پی قرآن لگولا دا لیونو پشان بی پا میدان محشر کی سودخور دویم دا چه اولئک اصحاب النار دا د جہنم د اور خشاک دے دریم دفف سودخور باندے اللہ لگئی واللہ لا يحب کل کفار چی سود جائز گنی دے خو بل اتفاق کافر دے سوک چی سود جائز گنی اسلام ندا خارج دے و کافر دے نو سلورم دریم دفف قرآن لگولا چی دا کافر دے سلورم دفف لگئی اثیمن وڑو کے گناہگار نہ دے عظیم الشان لوی گناہگار دے کم سڑے چی دے سود معاملہ کی پینزم دفف قرآن لگئی فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ کم سڑے چی سود کی دا اللہ و دا اللہ دا رسول جنگ تا دے تیار چی اور حدیث کے منازی رسول اللہ مبارک فرمائی لو دے سود خور تب اللہ رب العالمین فرمائی خذ صلاحک للحرب وصل راوالا او نن زما سر جنگ تا تیار شا قیامت کی با اللہ سودخور تا وی اگا وصل راوالا حرام مال او نن پہ ما سرو جنگے گا دنیا کے ہمیں طویلو فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ دے وجنا سودخور باندی دا فنزدہ پہ اللہ لگولی دی وجہ دادا کہ سود عظیم الشان گناہ دے پکار دادا دے خیٹ تا ساڑے حلال واچی لگ اخرا ہو حلال اخرا دا سے حرام بسکے کہ سبا پا میدان محشر کی پہ پریشان استو مانے او یاد ساتھ دا جمگی گی یو رضی دا حساب کتاب را روانا دا نو مال د سود نزان بچ کول دا د مسلمان د پر ضروری دی او لازم دی او قرآن کریم د سود خبر ډیر واضح کوي چې اول خو سود او پیجنا سود وی زیاتی تا سود څه ته وی زیاتی تا د لغوي تعریف د لغت کې سود زیات سیست وی او په شریعت کې سود څه ته وی په شریعت کې او په اصطلاح کې سود دی ته وی چې تاله ما 15,000 روپے قرض در کړی او درته مې ووی چې په بله میاشت کې به ته مالا 6,000 روپے راکې دا 15,000 روپے د حقو دا 1,000 روپے د پیسې وایي سود واغسته یا دې داسې ووی چې دا 15 میاشتې کې مال راکا که 15 میاشتو پورې دې را نه کړې بیا به ګوره 6,000 راکې دا شرط لګولم گناہ دے او دا سود اغسطل سوائی پیسی اغسطلم گناہ دے قرآنم فرمائی لا تعکلوا الربا اضعافا مضاعفا سود مال پا دو چنتیا سر مخورے کہ ورکڑے دی 1,000 روپے دی اخلت 2,000 دا سود دے دا حرام دی دا ناروا دے پا دے باندے رب العالمین خفقی نو سود علماء ذکر کی دا پا 2 قسم باندے دے یو سود پا قرض کے دے یو سود پا نقدو کے دے پا قرضو کے سود مانا دادا چھ مثال پا طور تالما 5,000 روپے در کڑے او در تمیوی بیا با درنش 5,000 وارم دا 15,000 زما حق دے جدنے والم قرض میں در کڑے دی خدا 1,000 روپے جو سیوائی اخلم دا سود دے نو دا دے پا قرض کی سود یو دے پا نغدو کی سود پیغمبر علیہ السلام شپگ سیزونو خولی دی چی دی شپگو سیزونو کے با دا یو بل لاس پلاس ورکوے او کمی او زیادی با پکی سودی یو دے الذهبو بالذهبی بل دے والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل يدا بيد
والفضل ربا او بل روایت کی فمن زاد او استزاد فقد اربا الاخذ والمعطي فيه سواء سرزر دی په بدله د سرو زرو کې دا بلاس پلاسی تا سرزر راکړو 2 تولې زب سرزر درکړم 2 تولې کما د توی چې تنن راکاو زب سبا درکم دا سود دی کتا تموی چې تنا کمزوری سرو 2 تولې راکا او زب د اعلی سر 1 توله درکم دام سود دی دکه سپین زر دکه چې کم نه مالګه غنم کجوری دا بلاس پلاس چې اخلی او خرسه کنا او بدل کې نو لاس پلاس به بدله دا بنی چې زبه سبا درکم او دا بم نه دغه زمیدار چې کی یره اعلی غنم واخلی او کمزور ول 2 من ورکی وی اعلی ته من را ک قیمتي غنم زب کمزوری 2 من درکم دا سود دی نن مسلمان دے کے مبتلا دے کہ نہ دے مبتلا ټول مسلمان نن پدے کے مبتلا دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیان کړی دی چې یو سیز با د بل سیز بدله کې کله اخلي او خرڅه نو سر په سر به اخلي یو صحابي راغی پیغمبر علیہ السلام ته کجوري راوړی پیغمبر علیہ السلام چې کجوري وخوړې نو ډیر خوند دی ورته وی ستاسو د خیبر ټولي کجوري دومره مزیداری دي او تو نه اے دا الله حبیبا دا ورکی اعلی کجوری دی وی دا ما تا دا سے ملاو شوی دی جی چه ما مثال پتور باندی 2 سیرہ کمزوری کجوری ورکڑی نو یو سیرے پیرانا اعلی راکڑی پیغمبر علیہ السلام و تا فرمائی اے دا اللہ صحابی زما صحابی اے دا اللہ بندہ بیا دا سے مکوا بلکہ دا سے کوا پا اغب اندی 2 سیرہ کجوری خرسے کا نو بیا دا اغنا پا اکا پیسو کی سیر کجوری پا پیسو واغلا نو کجوری دا کجورو پا بدلا کی مبدلوا زیادہ سرا بلکہ دا اغنا غنم واغلا تپ خپل غنم خرس کا اغل ډیر غنم ورکا پیسې بدر کی پا اکا پیسو تی اغلا اعلا مزیدار لگ غنم واغلا دو سود نہ بچی او کچری داسی چې تور لقیمتی تور لکمزوری سیز ورکی او اغا اعلا سیز در کو نو دا سود دے پا دے شرط چه زیادی پا کرشی دیو جنا پیغمبر علیہ السلام و تا فرمائی یا خدا سے کوا چې تا 2 سیرہ کجوری ورکڑے نو تا تی اخلم 2 سیرہ کمی او زیادی مکوا او کچری دا اغا کجوری قیمتی وی ہوتے تی اخلی نو بیا دا سے کوا چې تا غلا 2 سیرہ کجوری پا پیسو ورکا نو چه پیسی در کی نو سیر کجوری تی تا پا پیسو واغلا او اکا 2 سیرو کمزورو کجورو باندی دا آغی پا پیسو باندی با سیر کجوری آلا کی نو پیغمبر علیہ السلام دمر لاری دا سود بند کرے چه سود بنکوے اور معاملے دا سود بنکوے خونن مسلمانان دا آغی معاملات آغا طول دا سود طرف تروان دی دے وجہ خو مالونو کی برکت نشتا خلق سمر مالونو گٹی خوصا برکت نشتا ولی نشتا وجہ دادا چه مسلمان مال طول کرپشن کے لگیا دے سود کے لگیا دے چه سود کے لگیا دے نو اللہ رب العالمین اگر سود دا وجہ دا مال نا برکت استے دے خلق نن سبا دیر ہوئی یروی پوخا چرتا کی نن سبا دا مزدوری سورا دا وہ 800 روپے مزدوری دا دیاری دمر دیاری پوخاوا نن 100 روپے دیاری دا لیکن برکت ورکی نشتا نن خلق د دنیا پیسې ګټي خو برکت پکې نشتا وجه دا د دې کاروبار نه علاوه د خپل مال په سود کې مصروفه کړی دی یا خو بینک کې پیسې خې دی او د ډډواله دا خو بیغمه منافع ول راځي نو چې تا بینک کې پیسې خې دی منافع پر راځي دا سود دی کنه دی نو می ولا بدل کړی دی چې منافع دا دا خو لکا شراب ته چی جامع شیرین نوم کې دی نو تش په نوم باندې هغه بدلیږي نشی بدلے دے ننچ دا سمرا نحوست دے دا ننچ سمرا بے برکت یادا دا دے غٹ وجدہ دا جو سود دے او قرآن کے اللہ صفا فرمائی دی یمحق اللہ الربا ویرب الصدقات اللہ رب العالمین بے برکت کی مال دا سودو
الله ختمی مال د سودو الله دې برکت اخلي د سود د مال نه الله سکون اخلي د سود د مال نه الله چین آرام او خوشحالي اخلي ويربي الصدقات او صدقات سره الله مال زیاتی ګوره سړی وایي چې ګنې سود سره مال زیاتیږي ځکه تعالی چې ما 100 روپۍ درکړه او 1200 در عالم ظاهر کې خو مال زیات شو چې ما سره 50 روپۍ دی او 10 روپۍ مې د صدقه کړې نو دا خو کمې شوې لیکن الله فرمایي قاعده دلته الټه ده یمحق الله الربا ظاهر کې سود زیاتیږي الله وایي زب ختمومه برکت د سودی مال چې مال کې د سود راغی الله ته برکت اخلي الله ته امن او سکون او چین اخلي ويربي الصدقات او چې مال کې د صدقه ورکړه الله رب العالمین ورکه برکت واچي الله رب العالمین ته زیاتی پریشانه ورته نه مصیبتونه ورته نه تاړه تحصیل اسپیټالونه ورته وي نه ناګهانه مصیبتونه ورته نه د سود مال تعالی ډیر راغی لیکن هغه سره دومره پریشانه دومره ټینشنونه دومره قرضونه او بیماری رالی چې بزان بدیم پوه نه کی ځنې ډیر خلک داسې مونږ ته وایي مفتی صاحب په سود کې مبتلا شوي یو دومره عدد شوي یو چې اوس دا سود پرېښودی نه شو دا مجبوري شي بیا ځکه چې ستا انکم تا ته راتلل تا ستا پیسې هغه چې عام مال ته بیا اوړي نو ستا ګزاره نه کېږي دې د وجنه د اول نه احتیاط کوه چې مال کې سود رانی شي او کله چې د مال کې سود راغې دا سود داسې حرامي شی دی چې دا رس ته رزه بیا زیاتېږي او ډېر پوه خلک دی هوښیار خلک دی او هغې وروره مال په سود باندې ورکوي نو پکار دا دی چې مسلمان دې د خپل مال ډېر زیات خیال وساتي لږ مال وګټه خو حلال وګټه او ځان د سود نه بچ کا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام هغه په خپل راوړل شوی دین کې بار بار مسلمانانو ته دا غولي دي چې اے خلقو د سود د مال نه ځان بچ کې حلال مال لږ دی وي هو حلال دی وي ډیر دی وي حلال دی وي او د سود مال ګډیریږي نو دا ستا د تباہی سبب ګرځي نو دا الله رب العالمین دا دین قرآن او حدیث پکار دا چې په دې باندې مونږ عمل شروع پکار دارا چې د نن سړی عزم وکړي چې یاره کم ځای کې زما مال مشکوک دی چې زه یې ختم کم حلال مال او حلال واسطې شروع کم دې سره به الله رب العالمین امن او سکون په هر ځای کې راولي او کله کله داسي چې د سود د ستا مجبوري وګرځېده مثال ته په هسپتال کې او مرض الموت کې مبتلا او هیڅ اثر دې نشته نو د مجبور په حالت کې ته چې چاته قرض وې هغه وی قرض نشم درکولی او سود به درکم اوس ته مجبور یې تا ته ښځه بیماره ده ته بیمار یې ستا هېڅ اثر نشته ستا بالکل حالت د اضطرار دی او مجبور یې نو ته سود وکړه تا ته به الله معاف کړي خو چا چې مال په سود درکو الله به هغه راټینګوي خلک وایي که نه وي چې کله سړی د لوږې مري بیا خنزیر هم جایز دی قرآن ویلی دی که نه چې ځان به د لوږې نه مړ کړې بیا تاله حرامه هم جایز ده نو دقسې سود تا ته په هغه صورت کې جایز دی چې ستا بېعزتي کېږي ستا بله یو لار دی تاله جایز دی لیکن کم سړی چې درکوي هغه حقسې ګناهګار په کار دا ده چې یو سړي د نه قرض وغوښتو ته ورله قرض ورکه علما وایي عامه چې نفلي صدقه کې د دې نفلي صدقې نه مسلمان ته قرض ورکول ډېر بهتر دي ځکه چاله چې ته صدقه ورکې هغه تا ته نه دي ویلي چې ماله پیسې را او چاته چې قرض ورکې نو هغه درته سوال وکړو چې جي لږې پیسې راکړه نو دې وجې نه د صدقې نه هم قرض ورکول زیات ثواب لري عرض مې دا کو چې مسلمان د مال د حلال شي او د خپل مال کې د حرام سيزونو نه ځان بچ کی پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او فرمایل د وو هغه سيزونو نه ځان بچ کی چې هغه مو هلاک کی وو سيزونه یاد کړل پیغمبر علیه السلام چې وو سيزونه داسې دي چې هغه به هلاک کی ځان ته بچ کی لومبه دې الشرک بالله الله سره شرک کول دا هغه ګناه دی چې دا د هلاک کی او دا د جهنم ویخ ته رسي
ابو طالب کې د څه کمی و؟ نسب اعلی، اخلاق اعلی، مشری د قریشو او رشتہ د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سره، او په هر چا باندې پلار دردیږي، پچا تر دردیږي، پچا ماما دردیږي. ابو طالب هغه شخصیت و چې پاغه محمد مصطفی دردیدو. لیکن چې عقیده صحیح نه وه او د شرک په حالت کې مړ شو، الله فرمای ان تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم. که او یا زل ولا اے پیغمبرا بخنه او مغفرت وغواړي، الله فرمای فلن يغفر الله لهم. زما د غیرت تقاضا ده چې زما پاک جنت کې د ابو طالب غونده کې نجس مشرک نشي دننه کېدی. نړومبی پیغمبر علیہ السلام فرمایي ځان د وو هلاک کیدونکي څیزونو نه بچ کې. هغې کې نمبر 1 چې کوم دی الشرک بالله، ځان د شرک نه بچ کا. چرته الله سره شریک نه ګرځې، ورنه آخرت به دې هم تباشي، دنیا به دې هم تباشي. یوسف علیہ السلام چې کله جیل کې مسله کوي نو قوم ورته ولاړ دی. د خوب تعبیری چې کله وباسو خلکو ته پته ولګېده چې د کمال سړی جیل ته راغلی دی. یاد ساته جیل ته تلل دا د ناکامۍ دلیل نه دی. ډېر لوی اصحاب او سلف د امام احمد بن حنبل رحمت الله علیه غونده کې خلق اور د سیدنا یوسف علیہ السلام غونده کې خلق د دې جیل دروازو له تللی دی. یوسف علیہ السلام چې کله هغې ته ووې چې ستاسو د خوب تعبیر دا دی، نو خوب خداغي ضرورت وکړه، خوب یې ورته ووې. یوسف علیہ السلام پې اوس خپله سودا خرڅوي. د انبیاو سودا تاسو ته معلومه ده چې څه بیان د توحید او رد د شرک. دا د انبیاو سودا ده، دا به په امت خرڅوله. ای خلکو دا توحید واخلئ، ای خلکو دا شرک پرېږدئ. دا د انبیاو سودا وه. نو قوم او جیلیان راغون شو او اوده خلک را پاسول، وی جیل ته د کمال یو سړی راغلی دی، وی راځئ وی عالم دی چې څه ترې وورو. کله چې رالل قوم یوسف علیہ السلام ته مخامخ دی، بادشاہ یې وقتم ولاړ دی. یوسف علیہ السلام د خپلې پاکۍ خبرې نه کوي، یوسف علیہ السلام د جیل د حالاتو تذکره نه کوي، فوراً د هغې نه تپوس کوي اارباب متفرقون خیر ام الله الواحد القهار. اے د مصر خلقو، اے زما د جیل ملګرو، یو تپوس نه کوم اارباب متفرقون خیر ام الله. اے د جیل ملګرو، دا تسنس خواره واره خدایان بهتر دي، دا تسنس خواره واره الهه بهتر دي، یا هغه واحد او قهار ذات بهتر دی. اے خلقو دا لات منات غزا و حبل، دا تورډیرې بابا او دا کاکا صاحب او دا پیر بابا او دا علی حجویری او دا میا کریم شاه صاحب، دا خلق په الوهیت باندې نیول ډیر قابل دي. کنه ام الله الواحد القهار، کنه رب العالمین. د جیل خلق ورته حیران شو، هغې وی چې یو رب خو ډېر د کار دی، دا د ځمکې خدایان، دا لات منات عزا او هبل، یا دا نیکان خلق، دا خو الله ته محتاج دي. رب غوره په دې دی چې رب چا ته محتاج نه دی. بیا ورته وی ای خلقو خبره واورئ، دا ندی ان هذا الا اسماء سميتموها انتم وآباؤكم. اے خلقو دا صرف مجسمی او نمونه دی، دی سره خلقو رحمت الله علیه لیکلی دی، دته خلقو د مندانې ذمہ دار ویلی دی، دته خلقو شلګزی بابا ویلی دی. ان هذا الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، دا ستاسو د پلار نیکه تقسیم دی، هغې ویلی دی چې دا د سرخو کې ذمہ دار دی او دې نارینه اولاد ورکوي. ما نزل الله بها من سلطان، په دې الله څه دلیل نه دی رالیږلی. نو لومبی قوم ته توحید وخو. یوسف علیہ السلام چې د جیل نه را روانیږي نو چاته د الله اکبر او د لا اله الا الله چغې دي او ټول جیلیانو ته توحید آواز ورکو او خلق مسلمانان شو.
نو عرض میں دا کو لومبے مسئلہ چتا ہلاک کی اغد شرک نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل دا شرک نزان بچ کے دویم فرمائل السحر زان دا سحر نہ بچ کے دریم نبی علیہ السلام فرمائل قتل النفس زان دا مسلمان دا وجل نہ بچ کے مسلمان موجنے سلورم نمبر پیغمبر علیہ السلام سلورم نمبر کو فرمائل اکل الربا دا سود مال دا خوڑلو نزان بچ کے سود مخورے ورنہ دابا مو حلاک کی بیا پیغمبر علیہ السلام فرمائل اکل مال الیتیم دا یتیم مالو مخورا دابا دی حلاک کی دسقات پا موقع باندی چه سڑے مڑ دے معشومان بچی تی پاتی شوی دی او تا دا آغا پیٹے تقسیمے دا آغا پا صابون تقسیمے دا آغا دا پلار پیسی تقسیمے آیا میراث تقسیم شوی دے یا دا دیم معشومان وارث تی دیو جنا سقات تقسیمون کے ہم حرام کئی لیکن کم سڑے چی دا سقات دے دیرہ کے ناس دے او دا یتیم دا مال دا پیسی خوری قرآن فرمائی یعکلون فی بطونہم نارا دا پخیٹا کے وورا چی وسیسلون سعیرا اللہ وی دید جہنم وورو لمبو تا بلدیر زر داہل کم وجہ دارا چی دا یتیم مال بنو خورے او بیا نبی علیہ السلام فرمائل میدان جنگ نا تیختا دا انسان حلاک کی او پا پاک و خزو باندے بدناما دا انسان حلاک کی عرض میں دا کو پکار دارا چی مسلمانان خپل مالونا پاک کی او خپل زان دا سود نا بچ کی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو سڑے راگے ابو بکر صدیق سے ابتے پیر اوڑل ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ اسکل چکل ابو بکر صدیق سے پیوس کل نو آگا کس ورطوئی اے ابو بکر صدیق صاحب تا تا پتہ رچی دا پید کمزے ہو اورتوئی نا تو مسلمانے تا روڑ حلال پیبو اگورتوئی نا جی ما دا جاہلیت پا زمانہ کے پچا باندے منتر دم اچولے ہو دم میں پیچولے آگئی کہ میں پا درخد پلانو پا درخد پلانو پا تخت سلیمانو چینسترگی اس بنسترگی آگا دا آبیگانو آگا دم میں پیچولے ہو آگے سر آگا سڑے خشبے ہو دا آگے پا عوض کی دا پیمال راکڑل ابو بکر صدیق صاحب چی دا ٹکے ووری دلنو فورنوی استغفر اللہ دا گوتے تالو تا وردن نکڑا آگا پی اولٹے کڑل چسنگے اولٹے اکڑل نو یو کسوتوی اے ابو بکر پا دینی کی گی سپید الاخیٹا کے پاتی دی اوبوس کا داغین پس الٹے اوکن اوبوس رباغ پیروزی ابو بکر صدیق سے اوبوس کلی اور بیائی مرے تا گوتا ورکل تالوتا او فوراً اگا الٹے یوکڑے خیٹے صفاکڑا انتہائی پا تکلیف شو سارے پو بالخ باند کے خودو پا خیٹے لاس کے خود ادر دے دو چاورتوی اے ابو بکر تا خواسے ہم تیر شیو آئندہ با دے اختیات کولے ابو بکر صدیق صاحب غصہ شو وطوئی پر رب میں دے قسم ہوئی دا خو لک تکلیف دے کہ پدی پیو خارج کولو او پدی الٹو کولو زما ساوتے وے زان میں وجو خدا پہ میں خیٹا کے نپرے خودل زکا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لی دی دا کم بدن تربیت چے دا کم اڈوکو تربیت چے دا حرام مال پذریے باندوشی دا بدن دیر لائق دے چے اللہ دا جہنم پور اوسیزی وی نن خو یو گوٹ پیو خو سبا بتا سکتو کہ ابو بکر صدیق صاحب خلیفہ اول جہنم تا پدے روان دے چے خیٹا کے حرام پراتے دی دم راغ خلقو خیال کو اختیاط کو چے خیٹی تا حرام لڑنشی نن خو مسلمان مال کاروبار روزگار ٹول دے سود دے زکا خو پیغمبر علیہ السلام فرمائل دا قیامت دا نخو نیو نخدادا چے سود با انتہائی عام شی نن عام دے کہ نہ دے دا بینک کے چے سوک پی سیکھ دے و منافع پی راضی دا سود دے ٹول دنیا پا دے لگیا دا کہ نہ دے سوک دا گاڑو کاروبارو نا کئی پانڈر پلے کی دا سود لارے رئیس تیری سوک پا کستونو کی دا سے شرطو نا پاسد لگی کہ اگے کے دا سود لارے رئیس تیری پا کار دا دا چے مسلمان اگا دا سود نزان بچ کی دا سود مال حرام زے کے ہم لگاول حرام دی خود دا سود مال کا دے پا سم زے کے لگاول حرام دی امولی سیب چرتا چانا چاندہ گوختے ہو جو جماعت کی کار کی اگو تویلو چی جی زمان مال دا سود دے اگو توی را کستا دا بلیٹرین کیو لگو کلیٹرین کیو لگے بس بیام سود دے سود ناروا دے حرام دے رونو دے خپل خیٹی تا چکم مال اچھوے پدے باندے لگ نظر کوے کہ حرام مال لڑو بچی بدے نا فرمانی
که حرام مال خېټې ته لړو ښځه به دې نافرماني که حرام مال خېټې ته لاړو ټینشن بیمارۍ قرضونه تکلیفونه تاڼې او تحصیل سره به مخ کېږي دا نن چې مسلمان څه پریشانه دی غټه وجه دا ده چې د مسلمان خېټه کې کم مال دی دا مال پاک نه دی دا مال د سود دی دا مال د کرپشن دی الله رب العالمین دې زموږ ستاسو رهنمایي د قرآن او د سنت پر رڼا کې وکړي استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين يا رب العالمين اذا الناس تملكوا حاجات الشريف يا الله سمر في حاجات يا الله حاجات پورا یا اللہ چاہتا سب قسم پریشانی دی مشکلات دی تکالیف دی قرضونه دی یا رب العالمین